السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زیم تاسو سره اکمل نصیحت او تاسو ګوره جندل سحر ا ته ټول ناول په سایت کې ما سره دا ویډیو ګورئ بیا تاسو خپل رائے کمنټس کې راکئ زه په خپل سو خبرې وکم. اسفار ټماټر دي تاسو دې کاټن ته وګورئ فریش ټماټو پیلې کې له سواد نو دا ګوډه دا فریش دی وګورئ څه شی دی دا فریش ټماټر دي. ها پسور میں سوچتے میں نے کاٹن لا کے لیں گرو کہ دا مسلمان نے کوئی یہودی دے تشے دا گورا نو دا سوا ٹماٹر دی خان دا طلاق و موی چیز بجنت تزم دا گورے را شکتاو دے گی دا مزی پخار کی دا گورے دا تماشاو گیرو را دا سوا ٹماٹر دی خان دا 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 پارا موسی لوچی په ګلان دی چولې اور دا یا دا مسلمانی دی دا مو جنت ته بوزي خدایا خدایا نو په سلوري کې خدایا دا بچونه اخلاص کې خدایا دا دیانو ته سمودیانو شان تبا برباد کې دا وګوره دا پارا موسی لوچی دی تاسو په کې دا خدای دا پارا لاندې ستاسو نه پیدا کوي د 1500 روپے په دانه پسا انعام درکمه دا تصویر د نورا دا سواته کا پرشت ماټرو دا د موږ مسلمانۍ دا او په دې کې بیا موږ عمران خان ته لاخيره وزار کو اوس عمران خان د دې زموار دی. عمران خان غریب څوک یو هم ټیکي خو تاسو ټیکي یې نه موږ څوک اوره زبس خو دې تباہ او برباد کینو موږ بسو کو سر د 100 روپۍ سیم یو نه اوره دا خبره به په خو کو اعلان ته موږ دا غو ډول بوته او غړی بوته دا خواته ویډیو تاسو وکتا دا زمنګ حال دی. ځان ته سچا مسلمان وای د سواد اوسیدونکو دی ځان ته سچا مسلمان وای بری کاټن باندې دا سواد دا ورکړم دی ځان ته مکمل مسلمان وای دا په مسلمانۍ کې حرام دی که حلال دی تا چې دا دی کې دا دوکا وکړه دا دوکا په اسلام کې حرام ده که حلال ده تم ځان ته مسلمان وای ہر یو را پاسی کی چې منګای د منګای د پمنګ باندې بادشاہ د سره غل پمنګ باندې بادشاہ اغ سره غل دا ټول زما د ګناہوں جرل د زما دا ټول زما او ستا ګناہوں لري. پیغمبر وینا ل چې قوم ظالم شي نو خدای باپ به بادشاہ ظالم را ولی بادشاہ مو ظالم نه دی مونږ ظالمان یو. مونږ هر یو کس حکومت ته غوته نیسو خو خپل ځان ته ما سوچ نه لري چې زب سمره وبوکې تپ دون ٹماٹر کے چتابا میں پچور لس سو روپے باندې کرے دا ٹماٹر خرچ کلو او په حساب سے پک شپک دانی سرے نشترے انور دون کچے کچے شنیش نے دانی دی نو تبر خدای پاک مخیر ورزین ہائی دا خدای ظالم تب دا خدای پاک مخیر ورزین تپ تلا خدای پاک دا ٹماٹر دو وڑو کے اختیار دار کڑے دے تا پاگے کہ تو نہ کرپشن وکو تو نہ دھوکہ دے کے وکلا تعالی خلا خدای پاک حکومت پراس نه در کړي خزانه خدای پاک پراس نه در کړي تو په خزانه کې کم خوږي اته د غزنه आवाज کې چې مرد آباد او زنده آباد نو شریف غل د زرداری غل مونږ ټیک نه یو کوچا تا مونږ ټیک شو د حکومت تار بم سميږي هم مونږ ټیک نه یو مونږ په دون ټماټر کې تا دون غټ کرپشن کړي تعالی خدای پاک خزانه پلاس نه در کړي ای پښتونه ټول پښتانه نشم یاد اورې ځکه چې پښتانه الحمدلله ډېر ښه خلک دي خو ته به کم از کم خدای پاک لورځي خدای پاک مخې ته بودرې ګرې دې جرم سزا پر ته ملاويږي ته حرام ادا کړ ته حرام خوړلې ده. څومره کاروباریان چم دي حلال وګټي قسم په خدای چې په حلالو کې وره پیدا نه لګ به ته ماخام ملاويږي خو په سکون مره ته ملاويږي او هغه لګ روپۍ به پاکي او برکتي کته حرام دمر مو غټي خدای شته کو پکې دمر سکون هم درته یوړ کې وندې میسج مې شیر کو خو دوکې نه ځان وساتې دوکې چرته م کوي در دې ملګری دوکا وا په سر ته سر ټماټر خې دي الله نه مکمل شنه دي ا دو در ټماټر زه موږ سره څه حساب وکړو او خدای پاک لو مخ لورځي د ویډیو مقصد مې دا و چې څومره کاروباریان خنک دي سچا په دیانداری سره په ایمانداری سره
خپل روزگار کوي. کو ویډیو مخه شو مخکې ملګرو سره شیر کړئ، او ان شاء الله دا مې یو صدقه جاریه ده، یو ثواب حاصل کړئ چې دا ویډیو مخته شیر کړئ، ځکه چې یو خمه سجده. والسلام.